نن قرآن دیر مظلوم ده، نن قرآن مظلوم ده، نن اسلام مظلوم ده، نن مسلمان مظلوم ده، نن دا مسلمان تپوس والا نشته ده، نن دا قرآن تپوس والا نشته ده. آغا کفار زما قرآن باندې وګوره سسه نه کوي، آغا کفار زما قرآن سوځوي، آغا کفار د قرآن د ختمولو کوشش کوي، آغا قرآن دغه عظیم کتاب پسې خبرې کوي، هغه عظیم کتاب بې حرمتي کوي، هغه عظیم کتاب باندې خپلې دا مردارې خپې ایښې وې، خپل عظیم کتاب باندې ایښې وې. د رب هغه عظیم کتاب، د رب هغه عظیمې خبرې چې دغه کتاب کلام الله دی، کتاب الله دی. نن زما کفار نن د قرآن د پاسه ولاړ وي، د قرآن د پاسه ولاړ وي، نن په قرآن باندې هغوی دسماتې کوي، نن قرآن هغوی په لیټرینونو کې ورچولې وي، په باترومونو کې ورچولې وي. نن قرآن دومره مظلومه دی، لیکن نن داسې څوک نشته دی چې د هغوی خلاف اواز اوچت کړي چې زه به موجود یم. د رب دومره عظیم کتاب، د رب دومره عظیم کتاب به نن به خلک پې خپې ږدي. آیا دا خپو ایښودو دپاره راغلی دی؟ آیا دا قرآن څه دپاره راغلی دی؟ دغه قرآن زمونږ وګوره، اول خو زمونږ په المارو کې پراته وي، څوک قرآن ته ګوتې نه کوي، څوک تلاوت نه کوي، قرآن یې پرېښودی دی. په هغه قرآن باندې ورشه وګوره، په هغه قرآن باندې دومره خاورې دوړې پرېوتې، منګکانو منګکونو خوړلې وي، قرآن ضعیف شوی وي. لیکن مسلمان نن قرآن ته شا کړې ده، نن اسلام ته شا کړې ده، نن دین ته شا کړې ده. نن که مسلمان په هر ځای کې ناکامیږي، نن که مسلمان ترقی نشي کولی، نن که مسلمان کامیابېدی نشي، د خپل دین ته شا کړې ده، د اسلام ته شا کړې ده، د قرآن ته شا کړې ده. ما ویل مسلمانه قرآن ته مخ که، قرآن راغلی دی، قرآن راغلی دی، اسلام راغلی دی، اسلام ته مخ که، علماو ته مخ که، قرآن ته مخ که، احادیث ته مخ که. نن مسلمان قرآن ته شا کړې ده، دنیا ته یې مخ کړی دی. نن مسلمان احادیثو ته شا کړې ده، هغه دنیا ته مخ کړی دی. نن مسلمان اسلام ته شا کړې ده، دنیا ته یې مخ کړی دی. نن مسلمان اسلام او علماو ته شا کړې ده او دنیا ته یې مخ کړی دی، د دنیا کور او بنګلو ته یې مخ کړی دی. ای مسلمانه، مسلمان وروره، هغه ورځ ځان ته رایاده کړه د جهنم او د جنت فیصله به چې کېږي، هغه ورځ رایاده کړه، هغه د قیامت ورځ رایاده کړه چې د 500 کالو عمره برابر به یو ورځ وي، هغه قبر رایاد کړه. د دنیا په محبتونو کې دومره مه ورسولېږه چې تا نن قرآن ته شا کړه، تا نن احادیثو ته شا کړه، تا نن اسلام ته شا کړه، تا نن دین ته شا کړه. خپل دین دې پرېښوده، خپل اسلام دې پرېښوده، خپل شریعت دې پرېښوده، محمد رسول الله دې پرېښوده.